اروپایی ودونه کې په سلفی استیک یا په هغه رندو باندې چې کمرې یا ټلیفونونه پکې نصب کیږي او د لیرې ځای عکسونه اخلي بندیزونه ولګېدل. د اوس لپاره دا بندیزونه یوازې په موزیمونو او نورو تاریخي ابداتو کې به وي، خو داسې په پام کې ده چې ښایي په ګڼ شمېر ښارونو کې چې ګڼه ګوڼه ډېره وي دا بندیزونه هلته هم نافذ شي. ایټالوي یو مقام وایي چې یوازې د جمعې په ورځ ایټالیا د مرکز څخه د 14,000 په شاوخوا کې خلک لیدنه کوي. نو که دا ټول د سلفي ډنډو څخه د عکسونو د اخیستلو لپاره استفاده وکړي نو ښایي د ښار نظم خراب شي، خو بیا هغې خواته سیلانیان د دې کار څخه خوشحاله نه دي او وایي چې هغوی غواړي چې خپل عکسونه په خپله واخلي. د چین د شانګهای محلي پولیسو د هغه سړي عکسونه خپاره کړي چې ویل کېږي آیفونونه یې تر ملا او پښو تړلي وو او غوښتل یې چې په قاچاقي ډول سره له هېواده وباسي. دا سړی چې هو نومېږي، کله چې د تلاشۍ مربوط ځای ته راغی نو ماشین ورباندې غږ وکړ او امنیتي موظفین هم ورباندې مشکوک شول. نو کله چې د هغه پلټنه یې وکړه نو هغه د کالې وړاندې 146 دانې آیفونونه له ځانه تړلي وو، 146 له ملا او 40 دانې نورې له پښو تړلي وو. ډېر ځله قاچاقبران له چین څخه مالونه هانګکانګ ته په غیر قانوني ډول سره تېروي او علت هم دا دی چې په هانګکانګ کې د چین په پرتله ټاکس یا مالیه کمه ده او هلته د چین په پرتله یو څه ارزانه دي. د استانبول په ښار کې د ګڼو نړیواله ننداره هم ترسره شوه. دې نندارې ته د شپېتو هېوادونو څخه مختلفو زرګرانو خپل وروستي او بې ساره نوښتونه نندارې ته وړاندې کړل. د ګڼو دې نندارې ته 2 میاشتې تیاري نیول شوې وه تر څو چې 2000 مختلفه ګاڼې چې ټول 40 کراته د 0000 څخه جوړ شوي دي په خاص ډول سره ځای پر ځای کړي. د دې ښکلې او زړه وړونکې ګاڼو تر څنګ داسې نور قیمتي توکي هم ترسره کېدل چې په میلیونه ډالرو قیمت و. د هغوی د جملې څخه یوه هنداره او یو توره ده چې هر یو یې 5 میلیونه امریکایي ډالر ارزښت لري. دا ننداره به د 5 ورځو لپاره په دې ځای کې د مینهوالو پر مخ خلاصه وي. او بلاخره یو وخت چې د امریکا د دنور ایالت کې په پیاده رو باندې قدم واهنو دفتن یو موټر راغی، هغه یې په خپل بانت پورته کړه او د پیزې دوکان ته یې له ځانه سره نه نیستله. دا ویډیو چې تاسو یې وینئ د سیکوریټي کمرې له خوا کاسي شوې او خوشبختانه د دوکان په منځ کې چاته تاوان نه دی رسېدلی. د دنور محلي ټلویزیون سټېشن له قوله ویل شوي دي چې ډرایور کله چې سټاپ نه هی تر رسېده نو چې موټر ودروي نو د بریک پر ځای اکسلیټر ټپ کړله، لاروی وهلې او بیا د پیزې په دوکان ورننوتلې دي. پیښه تر تحقیق لاندې ده او پولیس وایي چې دا قصدي کار نه و بلکې یو تصادفي کار و.